یقیناً چې سیاسی پارټیانو یا سیاسی څومره چې دلته تیر شوي دي ناغي د خلکو کې زړونه وچول څنګه پکې وچول چې څنګه دوی وچې د پیر غلا دا د بجلی تارونه دي نو موږ هم دلته راغلي دلته مړي ژوندي لمرازو دلته داسې چکرو لم راغلي دلته زموږ دوستان دي ملګریم دي نو دا هم د هماغه وخت نه لګېدلي دا تارونه خو زه به ډېر افسوس سره دا یو خبره وکړم چې موږ کله الیکشن راشي نو موږ دوکه کیږو په مختلفو نارو باندې دوکه شوي مې او خلک هم دوکه هم کي یا هم په رشته باندې دوکه کي یا هم په دوستانه باندې دوکه کي یا راته یو داسې ناره روباسي چې موږ وایي به دا هر څه خو دا شبقدر یا دا ټول پاکستان د دوی په لاس کې دی بس دا به اوس راشړشم کي خو چې کله هغه موږ دغه ایوانونو ته ورسو دغه کورسو ته ورسو موږ نو بیا زما اوس ته ټلیفون هم نه وچتوي بیا ما ته پیژنیم نه زه ګورم اوس په تحصیل شبقدر کې دا یو ډرامه روانه ده عجیبه منطق دی وجیبه خبره ده وجیبه سیاست دی د دې خلکو چې په لس کاله کې یا په پنځه اویا کاله کې دا خلک خبره کوي چې یاره پاکستان پنځه اویا کاله وشو نو د شبقدر هم پکې پنځه کاله اویا وشي تحصیل شبقدر کې هم د دې هم پنځه اویا کاله وشو موږ څه اوس نه ازاسي چې موږ پرون یا لس کاله یا پنځلس یا شل کاله مخکې شبقدر آزاد شو نه دا هم د پاکستان حصه ده دا کوم ځای کې چې موږ ناست دا پیر خاله یا دا شبقدر دا ټول دام د پاکستان حصه ده خو موږ تاسو به وګورو د خپل د تعلیم نظام ته به وګورو د خپل صحت نظام ته به وګورو د خپل د روډونو نظام ته به وګورو او خپل د بجلی نظام ته به وګورو موږ هر چا له موقع ورکړی ده موږ هر یو کس له موقع ورکړله چېره دا به موږ له بجلی ټکی دا موږ له روډونو ټکی دا موږ له دا اسپتال ټکی خو موږ سوچ کوو چې کې پی کې کې د چاچا حکومت تیر شوی دی په دې صوبه کې د چاچا حکومت تیر شوی دی هغه ځای ته به نه ځو چې کوم ځای کې زموږ کار نه کیږي یا کوم ځای کې زموږ څوک آواز نه اوري چې موږ د آواز د خپل غږ د اورېدو دپاره د شبقدر نه نماینده لیږلو نو موږ دغه نمایندګانو باندې سوچ کوو چېره د پیر قلعه دا روډ دی یا د پیر قلعه دا بجلی ده دا بجلی ولې د پچیس دهاتو نه کټ ته د خواجه اوس کلي شهباز خان کورونو د سرو نه او د پیر قلعه نو داسې د میکري نو د نورانو نه دا بجلی ولې کټ ته د دې چا تپوس وکړو مخکې به یو آواز به وچېدېدو چې یاره دا شیرپاو په دې بجلی باندې سیاست کوي او د شیرپاو لوټ نه ورکوو اورېږه اوس موږ دا نور وروڼه دا نور ملګري راغلي دوی له به وټ ورکوو نو دوی هم موږ ته دا بجلی ټیک کړي لس کاله مغې له موږ د خلکو وټ ورکوو خو په اتفاق او په دغې ورله ورکوو خو دا خلک دې اوس وګورو چې لس کاله کې څومره تبدیلي په دې شبقدر کې راغله په دې پیر قلعه کې راغله د پیر قلعه کې مخکې بجلی ډېره ښه وه ګزاره به یې کوله اوس پسې هغه هم نه کوي اوس ګزاره هم لاړه اوس خلک وایي چې یاره یو ګنټې له راشي نو زره لیټونه به وګورو چې سوي دي که نه سوي نه دي اوس خلک دې ته په میاشتو میاشتو زموږ بجلي نو دا زموږ ستاسو دغه وټ چې کوم غلط استعمال دی د هغې سدا بیا موږ ته ډېره زر میلاو شي موږ راپاسو د دوستانې په نوم باندې موږ راپاسو د مختلفو نارو په نوم باندې موږ غلی هغه وټ ورکوو هغه زموږ نه وټ ویشي او بیا چې کوم دی شبقدر ته نه ګورو د شبقدر د عوامو زه به تاسو شبقدر په دې سکولونو کې وګرځوم چې د سکولونو څه حال دی موږ سره وعدې شوي وي که نه تاسو سره وعدې شوي وي د ټول شبقدر سره وعدې شوي وي د تبدیلۍ په نوم باندې زه همغه تبدیلۍ هغه ملګرو ته وایم نن راځي چې کوم دی د مرکزي پروګرامونو باندې یا به زه ده وایم چې ابل دلته دوه پروګرامونه شوي دي نومونه به ناخلم نو زه خلکو ته وایم چې تاسو په اقتدار کې وای کړه نو تاسو دا پروګرامونه ولې نه کول یا تاسو په اقتدار کې وای نو د پیر قلعه دا بجلی ولې نشته دی یا تاسو په اقتدار کې یې نو زما د اسپتال کې خلکو ته یو سرنج ولې نه میلاویږي یا تاسو په اقتدار کې زما د روډونه ولې هماغه حساب هسته حال دي زما د روډونه بدل نه شو زما د ماشومانو د ګلالو ماشومانو مستقبل ولې چې کوم دی دا د پاکستان د جوړېدو نه تر د اوسه پورې برباد دی چې ان شاء الله مونږه با خپل پاکستان سره مینه او محبت او خپل عوامو سره به مینه او محبت کو که څوک ارسه وي هغه به کیږي هغه به وروسته بیا پته لګي چې یاره دا کار خوش شو یا بد شو هغه یو دغه کړی وي سوچ مې له مخکې نه ونه کو تو کلې لاړې خولې له بیرته نه راځي پوه شوې که نه انشاءالله تاسو او زمونږ چې کوم وعدې دي ما سره د خپل ملګري نن دغه کړی دي او هغه به موږ تاسو له ضرور کوو د بجلی مسله له خامخا به یې کوو تاسو به ټول یې انشاءالله راپسې به یې موږ به مخکې